رحمان الرحیم السلام علیکم ټولو سرکاری ملازمینو ته د ټیم کې دوه مخاطب یم دو ایشوز نن سبا چلیږي په هغې تاسو لږ خبرو اولنۍ خو دا ده چې د کم سول سکیل ملازمین چا چې د میډیکل الاونس د 1500 روپو نه کم اخیستو نو هغوی ته دلته په اکاونټ آفیس مردان کې یا په مخ نور په ډسټرکو کې هغه 1500 شو چا چې د 1500 نه کم اخیستو سول سکیل ملازمینو نو د هغوی کېدو 1500 هغوی ته 1500 شو نو اوس هر ملازم ته یو خودکار سیسټم په تھرو باندې یو میل تللی دی نو هر ملګری تپوس کوي چې یاره داسې دي داسې دي نو دې صاحب سره که ما مخکې پروګرام کړی و چې لکه په تنخواه کې څه قسمه چینجز وشي نو هغې باندې هغه تاسو ته بیا یو میل میسیج کیږي چې یاره ستاسو په تنخواه کې دا چینجز وو په دې پریشانه کیږئ ما دا اوس چې چا ته میسیج تللي دي نو دا دقه دغه تللي دي د چا چې کم سول سکیل ملازمینو چې میډیکل الاونس د 1500 نه کم اخیستو نو هغه 1500 شو نو آلریډي تنخواه کې چینج رالی نو چې کم د کمو کسانو تنخواه کې چینج رالی د میډیکل الاونس په مت کې نو هغوی ته یو میسیج لاړی نو دا دغه میسیج دی په دې پریشانه کیږئ ما بل یو اهم خبره تاسو سره شیر کوم او په دې باندې لکه زر تر زر خپل کار وکړئ په کم ملازمینو په پیسلپ کې چې شناختی کارډ نمبر یا غلط دی او یا زوړ شناختی کارډ نمبر دی نو هغه کائنډلی تاسو په DAO mardan@gmail.com بیا ریپیټ کوم DAO mardan@gmail.com دې ته میل کوي چې ستاسو دا CNIC نمبر زر تر زر په سیسټم کې مونږ ټیک کو او ستاسو ته نوی شناختی کارډ نمبر یا چا چې جوړی چې د هغوی هغه ټیک شي دا اپډیټ شي په سیسټم کې دا میسیج چې کوم دی دا خپلو ملګرو ته ټولو ته فارورډ کوي دا چینل سبسکرایب کړئ تاسو ته به دغه شان ریسنټلی چې کوم معلومات یې تاسو موږ درکوو السلام علیکم